کہ پاکستان کا آئین ان کو سیاست میں مداخلت سے روکتا ہے کہ اگر کسی نے فلانا جھوٹی بات کہی اور کسی نے اس کی حمایت کر دی اس کو 7 سال جیل میں دی جائے گی. تمام ادارے اس غلط کام میں ان کا ساتھ دے رہے ہیں. عمران خان اور اس کی بیوی اور پتہ نہیں کیا کیا اس پہ الزامات ہیں. عزیزان چکانے پر کڑی گردے پر سر وشتے گردے پر ککرے وشتے تب مالا لئے ہم بوجنے ہم بدرقیم احتجاج ہم نہ منے دلتے جمہوریت ہی آئین بھئی دا آئین بخالق احترام کئی پارلیمنٹ بھئی دا پشتانہ دا بلوچ دا سندھی پر وسائل با دوی خپل خلقو بالادستی. میں یہ چاہتا ہوں ہم یہ چاہتے ہیں پشتونخوا ملیون پارٹی پاکستان کو ایک رضاکارانہ فیڈریشن سمجھتے ہیں جس میں پشتون بلوچ سندھی سرائکی سب اپنی اپنی سرزمینوں پہ آباد ہیں اور اس ملک کے برابر کے شہری ہیں. اس ملک کے چلانے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ یہاں متفقہ آئین کی بالادستی تسلیم کی جائے, اس کا احترام کیا جائے اور ووٹوں کے نتیجے میں جو پارلیمنٹ وجود میں آئے وہ پاکستان کی خارجہ اور داخلہ پالیسیوں کا مرکز ہو. قومیتوں کی زمینوں پہ اللہ پاک نے جو نعمتیں پیدا کی ہیں ان پہ وہاں کے رہنے والوں کا کی ملکیت یا آئینی تحفظ بلوچ کے سائل وسائل پہ, سندھی کے سائل وسائل پہ, پنجابی کی نعمتوں پہ, سرائکی کی نعمتوں پہ, ان سب پہ وہاں کے عوام کی ملکیت آئینی تسلیم کی جائے. پاکستان نعمتوں سے بڑا ملک ہے, بہترین افواج بن سکتی ہیں, بہترین یونیورسٹیاں بن سکتی ہیں, بہترین ادارے بن سکتے ہیں, لیکن ایک بات ہماری افواج کو ذہن نشین کرنی ہوگی کہ پاکستان کا آئین ان کو سیاست میں مداخلت سے روکتا ہے. یہ مفہوم تھا. پشتونخوا وطن نے جرگے شروع کیے ہیں, ہم جائیں گے اپنے عوام کے پاس. ابھی کل نیپرا یا اس کے بارے میں نئی ایکٹس منظور ہوئے اسمبلی میں کہ اگر کسی نے فلانا جھوٹی بات کہی اور کسی نے اس کی حمایت کر دی اس کو 7 سال جیل میں دی جائے گی. 7 سال وہ کل 7 سال کا یا کچھ کہا ہے. یہ آپ نے جو جھوٹ بولا اس کا کیا ہوگا؟ آپ نے جو جھوٹ بولا ہے, آپ نے جو ڈاکہ ڈالا ہے الیکشن پارلیمنٹ پہ 7 فروری کے انتخابات عمران خان کی پارٹی جیت چکی ہے. آپ نے اس پہ قبضہ کیا ہے, اس پہ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. تمام ادارے اس غلط کام میں ان کا ساتھ دے رہے ہیں. عمران خان اور اس کی بیوی اور پتہ نہیں کیا کیا اس پہ الزامات ہیں. لیکن یہ تماشے نہیں چلیں گے. جتنا جلدی ہو سکے عمران خان کو رہا کیا جائے گا اور رہا کرنا چاہیے. 7 فروری کو انتخابات ابھی وہ فرمانا ہو کہ بالکل منظور تو لڑی پر وہ فروری دا ووس اتم رزباب دا الیکشن کال پرکیش عزیزان گرد برا وزو کسول پاورت گرد برا وزو دا جرگے میں مران را وزیبا کام تبا تقریرون کوئی او سم بوایس شلانت اللہ یاد القاذبین دا با کوو پرس مات با گرد ملک برا وزو فقط ملک علماء کنجری تاریخ انصاف تاریخ پلانا گرد برا وزو پہار ضلع کی پارا کسا کی مرد آباد زندہ آباد. الیکشن حالت تی استدعا حکومت استفاور کی پر 18 اکتوبر خلق تلیلی دید غاقی لکه تنچاس رزوم مکه جرات اینه پریده خلق تلیلی دید اسلام آباد لا چی شوایی شاباز مرد آباد حکومت مرد آباد پلانا مرد آباد عمران کو ریا کرو. عزیزان چکانی پر کڑی گردی پر سر وشتی گردی پر ککری وشتی تب مالا لئے ہم بوجنے ہم بدرقیم احتجاج ہم نہ منے چی پر گام پانسی ودرے ماد بخدا قسمی کدی یادا ناروا ومنم یا دی پریردم یا دی مرداباد ماسی وبر خبر ہے راس کسی مردی پشان بدغسیوی دی تو عمران خان دا کری نظر
چې هر وخت سیاسي پارټیانو سره نږدې سي چې یاره یو جمهوري پاکستان به جوړوو، یو سم پارلیمنت به جوړوو، د آئین بالادستي به کوو، به دا قوتونه رسۍ کش کړي، دا قوتونه رسۍ کش کړي، ورته اشاره وکړي چې زما سره ملګری سره جلا شه. بېنظیره یې د موږ جلا کړه، هغې ورته وویل د 25 کاله زما کیسونه به ختموي. 25 کاله دوی د 25 کاله کیسونه د حق مولوي صاحب 9,000 کیسونه مړي ټکال ډاکې پلانا دا یې ګرد ورماب کړي. نن چې عمران خان دا ووایي اوس مازدیګر چې نن دا ووایي چې ورور په دا حکومت کار نه لرم مایله کړي، نه دی غل دی بیا، نه مور غله ده، نه ښځه غله ده، نه پلار غل دی، نه ده بد کړي، دلته به راوځي ګرځي به ګدغه بړي. خبره دا نه ده عزیزانو، خبره دا ده دلته به جمهوریت وي، آئین به وي، د آئین به خلک احترام کوي، پارلیمنت به وي، د پښتانه د بلوچ د سندي پر وسایلو به د دوی د خپلو خلکو بالادستي دا پاکستان تر قیامته چلیږي، تر قیامته چلیږي نه چلو. دغه خبره کوله پارټي داسې یو پارټي داسې، زه پښتون ولسي کور ودان، زه 6 واره دغه لېږلم قومي اسمبلۍ. یو ووټ دا اوس یو ووټ خالد دا لیکه دی کولی 80 کروڑ روپۍ پر یوه لیکه باندې. دا ګرد په خبر دي چې د خلکو ووټونه خرڅ کړي دي، دا شهباز دا بلای په غلا راغلي، هېڅوک څه نه ورته وایي. هغه یورن والا مریض خوارکی ناجوړ سایکل یې غلا کړي دا په تاڼه کې واچوي، پټواري ونه په تاڼه کې واچوي، پلانی سړی ونه په تاڼه کې واچوي. دا رنګه نه چلیږي. ګرانه د موږ مسلمانان یو، اته لمونځ دا وخت دی خبرې سره ډېر غټېږي، لمانځه وخت ماښام هم پسې ورونو موږ څه وکړو؟ قرآن کریم وایي وایي ته به رښتیا وایي. د قرآن کریم خو دغه سخت بیان دی چې ته به خپله رښتیا ګواهي د ځان خلاف، د مور خلاف، د پلار خلاف، د قام خلاف نه پټوي او درواغ به نه وایي پر موازن د خدای لعنت دی. پاکستان وایي چې د رښتیا شا به نه کوي. اوس موږ څوک د بختور ملک دی وایي رښتیا به نه وایي، او بل زورور خو هغه څوک څنګه شي هغه وایي درواغ به نه وایي. بس موږ دا ګرانه سودا کوو، موږ درواغ نه وایو. که زه ژوندی وم او ما درواغ وویل، عزیزانو زما ورته خون معاف دی، هر څوک چې سر په ګولۍ ولي زنده‌باد، په چاړه مې وایي زنده‌باد، که ما درواغ وویل یا مې د کام په سر سودا وکړه ما ادار کړه. نور زه څه نه شم کولی، یو سړی یم که یوه سپاره دوړ نه وځي، کامه سره ملګري سي، کامه سره ملګري سي، سره ګډ سي. فضل الرحمن صاحب واره ایستلی وو، 3 میاشتې ناست وو، دا چودریان ورغلو، پیزامي دې ورسره کښېناوه چې ته دا کمبله ټوله کړه احتجاج په 3 میاشتې کې انتخابات. فضل الرحمن زه یې یېر شوم، زه نه کوم د ځان ملګری دراني صاحب و پلانه و دا سره کښېنستل، به په دې کمبله ټوله کړه، نه تا کړي نه ما کړي. دا به څرنګه وي؟ الله پاک وایي ته چې د هر سړي سره کول کوې دا د ما سره کوې. زه یې پوښتنه کوم د هرې وعدې الله پاک زه پوښتنه کوم. دا 10 کاله زه په پارلیمنټ کې وم، دا ستی دعا ده یا د کونډو دعا ده یا د مور د پلار دعا ده، ولکه یې زما په پیسو ترې نه څکېدلی کلمه وم یو ځای. دا آخري وار نواز شریف دا یې ترې لاس ونیولم، ولا اچکزئی صاحب میں نام نہیں سننا، ما ورته وویل نور هر کار کوم په دغه بل نه ګډېږي. زه د هغې ملګری یم، د ورا ټکان کوم، بس مې ورا راخیسته ټاک، نور زه دغه نه یم د باچۍ و د دې خلک باچۍ دې دپاره کوي، نه غاړې بندېږي. ته څنګه درېږې په قرآن شریف، ته څنګه ته په لمانځه څنګه درېږې؟ ته د خدای نه شرمېږې؟ یا ځینې ناپوه ملاول ملایانو ورته ویلي زما مهم ملا چې د یوه لمانځه و د بل لمانځه منځ چې یار څه وکړم، بیا د اوبه پر لاس تېر کړې، بیا درماف دی، یا قرآن دی کې خلاصې خطابات مثقال ذرة یره دا 1 ذره حساب کېږي. بس الله پاک به موږ ګډ کام فضل وکړي، ناوخته دی